څوک سحر د خوبه راپاڅي او دا کلمات سره پنځه پیرې ووایي. انشاءالله العزیز الله پاک به د انسان ته قربونه ورکړي محترم. دومره دولت به الله پاک د انسان ته ورکړي چې انسان ورته حیرانه شي او ګوته په خوله به شي. د شپې اوده شولې، سحر راپاڅېدې، استاد چاردام شته دی یا چاردام نشته دی؟ بس سترګې دې راکولاو شولې او راپاڅېدې منظره پاره او ته وایې زه ځم لمونځ کوم. په دغه ټایم کې دغه دوه کلمات ووایه انشاءالله العزیز. انشاءالله الله پاک به دومره څه درکړي دومره چې محترم حیرانه وشئ. الله پاک الله دی، خدای دی، پوره جهان ته رزق ورکوي. هر چا له څونه پیسې ورکړي، څومره دولت ورکړی، څومره ګاډي ورکړي، هر یو بنده ته څومره ځمکې ورکړي، څومره پراپرټي ورکړې ده وله چې تاله درکړي. نو ښه نه ده؟ نو راځئ سهار چې له خوبه راپاڅو دا کلمات صرف پنځه پیرې وایو او د الله پاک نه دغه جایداد، دغه پیسې، دغه هر څه دا ترې وصول کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډېر زیات بخښونکي او د ډېر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. محترم مسلمانانو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده دا د هر چا ارمان او خواهش دی. په دنیا کې هر یو سړی ګرځي چې یاره زه دې پیسې پیدا کړم. تاسو یقین وکئ نه څوک په سود باندې دي، نه څوک په حرامو دي، نه په حلالو دي. بس چا سوق کړل او څه را پیدا کړل او کور ته راوړل. بس په دغه باندې د خلک ډېر زیات خوشحاله. خو نه، موږ هغه څیز هایو چې کوم څیز ثابت وي، کوم څیز داسې وي چې هغې کوالټي وي. یو قسم له خلک د حرامو نه منع کوي، د حلالو الله پاک درکوي ښه ډېر ارام ولیکئ. نو څومره زنانه دي، نارینه دي، ماشومان دي، د هر چا خواهش دی چې لکه ما سره جیب کې پیسې وي او دغه پیسو لپاره هلکه هر څه کوي. نو راځئ نن درته یوه وظیفه ښیم. بس صرف سهار د خوبه راپاڅئ او سترګې دې پټې دي یا سترګې مږې، یخني ده که نه، یا کله ګرمي موسم وي کله سئ کله سئ، نو سترګې مږې او راپاڅېدلې او کټ کې کېناستې یا راکوز شولې او دا کلمات دې پنځه پیرې ویلې او روزانه یې ویې او د ژوند دې معمول ساز کړو. نیت دې دغه دی ته به تماشه کوه. که ګاډي الې ستا خوښه ده، که ځمکې الې، بلډینګونه الې، دغه رنګې په سکونه زندګي عیش کوه چې څنګه ژوند به ته تېروې، دا به ستا اختیار دی. خو بس سیز داسې طریقې سره وغواړه داسې چې په الله پاک قبول کړي. د خوبه راپاڅېدې، د خوبه دا کلمات به صرف پنځه پیرې وي. إن الله على كل شيء قدير. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. او چې کله خوبه راپاڅي او دا کلمات ته وایي الله پاک چې کم خوشحالېږي. دا اوس ته پته شته الله پاک فرشتو ته وایي فرشتو د بنده ته ګور دی څه وایي؟ دی هو چې بېشکه الله پاک بښونکی او مهربانه دی. اوس هم مانه بښنه غواړي. د خوبه راپاڅېده ګناه مونه نه ده کړې، اوس هم بښنه غواړي. یا استغفر الله الذي یا استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه. خوبه راپاڅېدې او توبه دې ویسئ الله پاک د ټولو ګناهونو توبه کلمات دې ویلې. الله پاک فرشتو ته چې فرشتو سړی د خوبه راپاڅېده اوس ګناه مونه یې نه ده کړې او بیا هم توبې وباسي، دون یارېږي ماله. فرشتو هغه څه بل ورکړم چې دی خدای خوشحاله. بس چې موږ الله پاک خوشحاله ساتو نو الله پاک به خامخا موږ خوشحاله ساتي. نو کوشش وکړو پنځه پیرې را دواړه کلمات ووایو، پنځه پیرې. او بیا چې کله لمونځ وکړې د هغې نه بعد به اوږده دعا وکړه، دعا وکړه او ښه مزېداره دعا وکړه او دا د ژوند معمول ساز کوه، روزانه یې کوه. انشاءالله دولت به ستا پورې راځي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.